السلام علیکم منوالو دا زمون دکان دی په کارخانو کې په پیلا شاپنگ پلازا کې هلال واچ برانچ 1 دکان نمبر 1 او کارخانو مارکیټ پېښور او موږ سره هر قسم غړې شته وال کلاک شته او الارم وال کلاک هم شته او انټیک هم شته چې کم کې تاسو په کاری موږ سره رابطه کوي شي واتس اپ نمبر دی 0312-5899-233 او بل جاز نمبر دی عام کال د پاره 0304-17-30-18 په دې رابطه کوي شي او ډیلیوري فری موږ سره دا غړی راغلی دی نوی رولکس مال کی سکلیټن دا لاس رک سره کار کوي او اوریجنل لاټ والے دی دا عام لوکل نه دی بازار کې ملاوی کی په 12000 روپے دا بدل ته تاسو ته کیږي په 6500 روپے کې او ډیلیوري فری عام لوکل دا نه ده دا ډیر زبردست شی دی ون بازار کې قتل شریټ به 12000 روپے دی کې به موږ سره دا سیل والے دی دا صرف او صرف 25000 روپے کې هم دې مال کې دی خو سیل والے دی فرسٹ کاپی کلر بتی نه جی اوریجنل مشین کې لاټ والے دی او به دې کې دام دی سکلیټن او ډبل شیشه والے دی لاندې نه مم خاري او پاس به مم خاري رولکس کې دی دا په 4500 روپے کې دی دې کې کبه د دینه لګه کمزوري علی نو به دای دی را سره پکې دا پکې دی په 3800 کې دام سکلیټن شیشه والے دی دای هم لوکل بنی ښا سکلیټن دا کانی کې راغلی دی کلر به پوخ اوریجنل په ذمہواری هم لوکل بنی ښا څنګه را ماتوي شر ماتوي دا نوې مال دی وس راغلی ډبل بکن کې صحیح ده ډیر زبردست شه دی او بس ریټ هم ډیر مناسب ریټ دی صرف او صرف په 3000 روپے کې دی کې به دادی پول سیز کې سیز غټ دی دا په 10000 روپے کې دی دام کانی والے دی هم لوکل نه دی لیکن که لوکل پکاری نو به په 1500 روپے ملاوی کې په بازار کې او دا ډیر زبردست شه دی دا موږ سره راډو کې راغلی دی ډیر زبردست شه دی اوریجنل سره به څوک به جانی نه ښه او لاسټک بکن کې دی کلر به پوخي او اتوماتیک دی سین نه بغیر به چلی صحیح ده او ریټ هم ډیر مناسب دی دا بل ته کېږي په 7500 روپے کې دی کې سیل والا پکاری نو سیل والا به ارزانی دی سیل والا دی په 5000-6000 روپے کې دی مو قسمونو کې دی او دا ډیر زبردست شه دی کې انو ډیلو نه غوته لګورو هغه پکې دی چې کوم دی پکې خو هي دا غوږی پکې من سره به لیډیز والا غړیم راغلی دا دی چینج کې دی کانی والا کلر چې دی پلس کال کې ملاړې واپس راوړل شي او ریټ هم ډیر مناسب ریټ دی صرف او صرف په 4500 روپے کې دی کې کبه ام وړي ام امرا سره پکې شته دا به دی پکې په 3500-3000 روپے کې به تکي فائنل یو خبره وي ریټ کې بچو نه دی کې اندا کلرونه دی بلیک بکاري دا یې سیز جوړو کې دی په 3000 روپے کې دام ده او دا پکې به ربړ والا راغلی دی وبو بنالی دوبای والے دی دوبای والے دی وبنالی کلر پوخ اوریجنل مشین کی دی په 1800 روپے دانه ده ډیر زبردست شه دی کی کلرونه به نورم دی موږ سره ګودام کې پراته دی او ریټین به مکمل دا به چینج کی دی دوبای والا پاور صرف او صرف 1000 روپے دا به لاټ والا راغلی دی کانټینر مال تورخم والا مال دی اوریجنل شه هم لوکل نه دی کی دا ډیزاینونه دی دا وړ سیزونه دی دا 2800 روپے کې مناسب پرائز 10 سال پورې خرابې دو واپس راوړه ډیلیوري فری مکمل ډیلیوري فری آل پاکستان لوکل شیبانی ښا دی کې به دا غټ سیزونه دي دا سیزونه به له ګران دي 3200 کې پول های سیز عام لوکل سیز بنی او شیز بم خزې زمواري وال دی کې به دا لرګي والا راغلي ګولډن کلر پرنیچر کلر دي او سیټو جاپان مشین دی ښا سیټو او سیټو هر کمپنی کې چې پکاري شته دی راسه او لرګي دی کم ډیزاین دی پکاري هم پکې شته ګودام کې نو ډیزاین نه پراتی دا اوس موږ ډیسپلې ته دا لګ لګولي ریټونه هم ډیر مناسب دي 2000 روپے چې کم دی پکې خوخي او نور ډیزاینونه هم پکې شته دي دی کې به اندای دي شو شاوله ډیکوریشن والو واده مادلې چوکړي دا ډیزاینونه دی پکې دا صرف او صرف 900 روپے دانا چار یو پکاري دی کې 900 روپے کې دی کې به دادی دا لرګي والے دي دا ډیزاینونه دا ټول لرګي والے دي دا به ته کېږي صرف او صرف په 1200 روپے کې دی لرګي دا لرګي ډیزاین کې دي او اوریجنل مشین کې دي هم لوکل نه دي دا به پکې دي دا هم دا 2500 روپے کې چا هم پکاري هم موږ سره شته دا به ارزان دي دی کې به اندار غلي دي سره خپل کونډلې مور یو شی مکمل دي
کشتی ڈیزائن دے کشتی سٹیرنگ ڈیزائن دے او ډیر ارزان دے صرف او صرف 800 کې ہم لوکل بنی ها دګی بهدار اغلی لاټ والا ګیراری ڈیزائن دے شیشه پین نشتا او کنٹینر مال دے بار ناراضی او ډیر زبردست شه دے ریټ هم صرف او صرف 1800 روپے مناسب ریټ 10 سال پورې خرابې دو واپس راوړه ډیلیوری فری او کنه دګی بهدار لرګی والا راغلی دا سمسوی مو څه خو دی ریټ هم ډیر مناسب دے 1200 روپے دے ها ډیر مناسب ریټ لرګی دے